کله یو خزه مړ شي او دی خزه په ژوند کې د دوه خوندانو سره واده کړي، یعنی یو سره کړي هغه طلاق کړي یا مړ شوی او بیا بل سره، نو دا په جنت کې د چا سره وي؟ الجواب په دې مسله کې د علماو درې اقوال دي. یو قول دا دی چې د چا په کې اخلاق مزدارو په دنیا کې د دې ښځې سره، نو په جنت کې هم د هغه خاوند سره. خدای ټول اقوال ګوره په هغه حال کې دي چې خاوند او ښځه دواړه په جنت کې یو ځای شي. ګوره وسلیعوذ بالله، خاوند جهنم ته لاړ شي یا ښځه لاړ شي، بیا خو مسله نه ثابت. موږ دا وایو چې دواړه جنت ته لاړو، دا ښځه به د چا سره وي؟ نو بعض علما وایي چې د چا اخلاق د دې سره ښه وو. دویم قول دا دی چې دا به یې غوره کوي، دی ته به وویلی شي چې دا ستا خاوندان دي، دا هم جنتیان دي، کم ستا خوښ دي. درېیم قول دا دی چې کم آخرنی خاوند وي همدغه یې ورسره به وي، او په دې درېو واڼو کې صحیح قول هغه د قدرېم دی، ځکه چې په دې باندې صحیح حدیث دی شیخ البانی رحم الله راوړی او صحیح ورته هم ویلی چې ایما امراه توفی عنها زوجها، هر خزه چې خاوند تی مړ شي، فتزوجت بعده، او د خاوند د مرګ نه بعد د بل خاوند سره واده وکړو، فهي لاخر ازواجها، نو دا به د اخرنی سره. بل یو روایت ته امام طبرانی په معجم الاوسط کې راوړی چې معاویه ابن ابي سفيان رضی الله عنه ام الدرداء رضی الله عنها ته پیغام ولیږو چې زه تاسو سره واده کول غواړم. وروسته د وفات او د مرګ د ابو الدرداء نه چې هغه مړ شوی و، نو ام الدرداء ورته وویل چې ما د ابو الدرداء نه اورېدلی دي، هغه وایي چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی چې هر ښځه چې خاوند یې مړ شي او دا بل خاوند وکړي، نو دا به د اخرنی دپاره وي، او زه تا نشم غوره کولی په ابو الدرداء باندې. بعضې روایتونو کې دې سره چې ابو الدرداء ورته نصیحت کړی و ام الدرداء ته چې زمانه بعد بل خاوند سره واده ونه کړي، چې موږ به په جنت کې یو ځای شو. دا به یو دلیل دی. امام ابن عساکر رحمه الله یو روایت راوړی دی چې اسماء بنت ابي بكر رضي الله عنهما، ابو بكر لور د دې واده د زبير بن العوام رضي الله عنه سره شوی. زبير بن العوام د دې سخي انسانو، نو دا به پلار پسې لاړه او هغه ته د زبير شکایت وکړو، نو هغه ورته نصیحت وکړو لور صبر کوه، کله چې یو ښځه د هغې خاوند دیندار وي او دا خاون بیا مړ شي، دا خزه د بل سړي سره واده ونه کی، جمع بینهما فی الجنه، نو دواړو په جنت کې یو ځای شي. نو دینم دا ثابت شو چې د کم خاون سره وي، د کم په نکاح کې چې آخري وخت کې وا، دا غسر وي. والله اعلم.